आखिर هم طالبانو پاکستان مجبور کړ. خو څه تا وویلي په دې ویډیو کې دا هر څه وګورئ. او که مو تر اوسه زموږ سوله افغان یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو سبسکرایب یې کړئ. کابل کې د پاکستان سفیر ویلي هیواد یې له خپلې خاورې له افغانستان سره د هندوستان د مرسته شویو غنمو لیږد ته اجازه ورکوي. کابل کې د پاکستان سفیر منصور احمد خان د دوشنبې په ورځ د لیندۍ پر لومړۍ نیټه په خپله ټویټر پاڼه باندې لیکلي دي چې پاکستان به له افغانانو سره د نړیوالو بشر دوستانه مرستو په موخه د اسانتیا رامنځته کولو ته دوام ورکړي. نوموړي ویلي دي چې له خپلې خاورې به د هند له لوري له افغانستان سره د مرسته شویو غنمو د لیږد په تړاو هم به اسانتیا رامنځته کړي. هغه زیاته کړې ده چې ټاکل شوی د پاکستان یو پلاوی افغانستان ته سفر وکړي ترڅو د اوسني بحران د له منځه وړلو او د اقتصاد ودې په برخه کې د اړتیاو ارزونه وکړي. همداراز منصور احمد خان ویلي دي چې د پاکستان لومړی وزیر نن دوشنبې د لیندۍ پر لومړۍ نیټه د همغږۍ له کمیټې یا AICC سره لیدلي دي. دې لیدنه کې نوموړي ویلي دي چې له افغانستان سره د بشر دوستانه مرستو په تړاو اسانتیا دې رامنځته شي. له دې وړاندې د طالبانو د سرپرست حکومت د بهرنیو چارو وزیر پاکستان ته د سفر پر مهال د دغه هیواد له لومړي وزیر عمران خان څخه غوښتي وو چې له خپلې خاورې له افغانستان سره د هند د مرسته شویو غنمو لیږد ته اجازه ورکړي. درنو لیدونکو ډیره مننه چې ویډیو مو پوره ولیدله. د راتلونکو ویډیوګانو لپاره مو یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت د خدای پامان.